हम आपको बता दें कि अफ़गानिस्तान पर तालिबानियों ने 70% कब्ज़ा कर लिया है। वो काबुल से सिर्फ 50 किलोमीटर दूर हैं। आज अफ़गान के राष्ट्रपति अशरफ गनी ने अपने देश को संबोधित किया। राष्ट्रपति अशरफ गनी ने अपने 2:39 के संक्षिप्त संबोधन की समाप्ति जिंदाबाद अफ़गानिस्तान के साथ किया। राष्ट्रपति गनी के इस्तीफे की अटकलें लगाई जा रही थी, लेकिन उन्होंने ऐसा कोई भी जिक्र किए बिना कहा कि पहली प्राथमिकता अफगान सेना को फिर से संगठित करना है। यह भी कहा कि वह खून और खराबा और पिछले 20 साल की उपलब्धि बेकार करने के लिए अफगानों पर जंग थोपने की अनुमति नहीं देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमवतनान अजीज, खोहरान और ब्रदरान गिरामी, السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو. زمو گران هواد افغانستان پر موک ده تپل شوی جگره لکپل ده بی ثباتی لجدی خطر سره مخده. زده طول افغانستان پا وضعیت خبریم. ده امنیتی او دفاعی زواکونو او ملکی شهیدانو کورنی تا تسلیت وایم او تپیانو تا یا آجل روختی آورم. زموږ هڅه دا ده چې دغه وضعیت له امله بې ځایه شویو هیوادوالو ته لازمه رسیدګي وکړو. د افغانستان د امنیتي او دفاعي ځواکونو د میلان او زړورتیا درناوی کوم چې د خپل ولس او وطن د دفاع په لاره کې په قوي هوډ ودرېدل. له خپل ولس نه هم مننه کوم چې د خپلو امنیتي او دفاعي ځواکونو تر څنګ په کلکه ولاړ دي. په اوسنی وضعیت کې د امنیتي او دفاعي قواوو بیا انسجام زموږ لومړی توپ دی او په دې هکله جدي اقدامات تر لاس لاندې دي. در حالی که میدانم که از حال و آینده ایتان نگران هستید، برایتان اطمینان میدهم که به عنوان رئیس جمهورتان تمرکز من بر این است تا از گسترش بیشتر بی‌ثباتی، خشونت و آرگی مردمم جلوگیری کنم. به عنوان یک رسالت تاریخی تلاش میکنم تا نگذارم جنگ تحمیل شده بر مردم افغانستان بیشتر از این باعث کشتار مردم بیگناه، از دست رفتن دست آوردهای 20 ساله شما، تخریب تأسیسات عامه و بی‌ثباتی دوامدار شود. به همین دلیل مشورت های گسترده را در داخل دولت با بزرگان و رهبران سیاسی، نمایندگان اقشار مختلف مردم افغانستان و همکاران بین المللی من آغاز کردم. مشوره ها در این رابطه به سرعت جریان دارد و نتایج آن به زودی با شما هموطنان عزیزم شریک خواهد شد. ماتل ده افغانان آبادی سرلوالی اول نلی سر از سیالی گوخته او پهمده لاره بخبل حلوزلو تا دوام برکوم. یشستن افغانستان، جوانده دیوی افغانستان، زنده باد افغانستان.